د ملک په څیر په خیبر پښتونخوا کې نن د 15 ورځې پولیو مهم دویمه ورځ ده. خیبر پښتونخوا کې 4.5 میلیونه ماشومان د پولیو ضد څاڅکو هدف دي. د صوبې بیلابیلو ضلعو په شان چارسده کې هم پولیو چارواکي کور په کور ماشومان واکسین کوي. د غزله کې 2,78,000 د 15 کالو نه کم عمر ماشومان د پولیو ضد څاڅکو هدف دي. د ضلع ډیپټي کمشنر عادل شاه وایي په سیمه کې لا هم پولیو کترو په اړه منفي رویې مخې ته راځي. د ترڅنګ ماشومانو ته بنیادي ضروري ټکي نه لګولو شمیره هم ډیره ده. د کوم لوجې چې پولیو وایرس په اسانۍ سره ماشومان ښکار کوي. زموږ دلته کمپلینټ و سپیشلی د زیرو ډوزز باره کې او د ایمونایزیشن هغه ایریا موږ زیات کنسنټریټ کړی دی. څه ایکشن هم اخیستل شوي دي چې کوم سسپیکټډ دغه و چې یاره مطلب if there is an API technician or some other staff if they are not working properly نو هلته موږ پرسنل چینج هم ما ډي ایچ او ته دغه کړی دی must have taken action by now. کال 2019 کې ضلع چارسدې نه خیرنې پولیو کیس ریپورټ شوی دی. د ترڅنګ د روان کال 2020 اگست میاشتې پولیو مهم په دوران د پولیو څاڅکو څخه 9,000 انکاري خلک هم ریپورټ شوي وو. ولې په ټوله صوبه کې د انکاري خلکو شمیره 80,000 ښودلې شوې وه. د اگست په میاشت کې په نړیواله کچه د پولیو د خورېدو د مخنیوي د هڅو جاج اخیستونکي تنظیم انډیپینډنټ مانیټرینګ بورډ په پاکستان کې د پولیو په وبایي وضعیت اندېښنه ښودلې ده او ویلي وو چې په ځانګړي ډول د خیبر پښتونخوا په جنوبي سیمو او دې سره په کراچۍ او پیټه کې د اوبو په ذخیره کې د پولیو لومړی ډول وایرس خورېږي. د صحت محکمې وینا تر مخه په هر ځل هر ماشوم ته پولیو واکسین ورکول ډیر مهم دي چې دغه وایرس د ماحول څخه پاک کړي شي. شاهین افریدي، وایس اف امریکا، ډیوا چارسده.